ننو کې پیغمبر دی او دا غنم حضرت ګلزار علیه السلام دا خبره حقیقت دی کنه یره د دې نوم نه معلومیږي چې دا درو ګلزار څه نوم دی دا واجب دې ته دا الهام شي ګلزار علیه السلام ګلدین غنو یا ګلبدین ورته دا हमारे मौलाना से मोट दर्जात न बगैर दिन सीखने के लिए जा सकता है या मदरसा वो मैं कहना लखनऊ तो कैदी कुलिए जिक्र को माँ खुदावल नाखिर पुलिस से शुरू कर दिया ऐसे पर ले आए ना पर के फाई पर अपने को तजाने से बात का तो होने गजा की उमरे द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हो इस पता न लगी नो द मुंतशिर ذکری چې ماشوم تستار او پنځه اچولې چې تاسو سره نه نشي جوړ ها ورپسې الله الرحمن الرحيم كتاب الذبائح والصيد والتسمية وقال الله عز وجل حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله کتاب الذبائح نمک کې سره پورا مناسبت څه کوي ها مثلا مخکې د چا بابونه تیر شو دا عدیره او دا اوزشیه ترشید دغه او د ویل کی اطعمه او مطعومات دا د دې هم چې خلک ذبح کی بیا خوري جمع ذبیحه او سوی ما تاسو ته دوه معنی کړو چې تاسو یې دې دې کی په معنا د استیاق سره هم فعل ذکری او په معنا د مسوید سره هم کوم ثابت کړي او تسمیه بسم الله او باندې وایي بسم الله عمدن ذکر او د مردات یا د ارسال په وخت کې عمدن پرې خو د مرتاد او که یې راشوا د حکم لري مالک سے نسیان سره نه معنی دا بوسان او یې مثلا توي نه په نسیان نه مرداري ها المسلم يذبح على اسم الله او ليس عليكم في الدين من حرج لا يكلف الله نفسا الا وسعها ذو الفسيشا وقال الله عز وجل حرمت عليكم الميتة والدم وما أهل إلا أن يقولوا الحنبة والموقوفة والكراهية والنبيعة وما أكل وإذا أكلتم والله لا يستودعها من مثل أن تستقم الأذان ولا تسمع يوم يسلل يكفر من دينكم فلا تخشوا واخشوا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ومن اضطر في مخمصة الخير والتجارة يمكن فمن اضطر في مخمصة لاسمنا فإن الله غفور مخكذا وقال يا أهل الذين آمنوا لا يبلونكم الله بشيء من السوء فآمنوا عليكم وإمامهم يعلم الله في إمامه بالغيب وغير ذلك بالکل محرم مخکار نه کوي او دا خدای په امتحان کې د نیزه او د لاس باندې کې سبب دې نه ورولې ها يا أهل الذين آمنوا ربوا بالعقول وحدتكم عهود يلا ترك معاهد بعد الذين ما وحل وحرم دې بخیال ساتي حرام او تجنب او حل باستعماله الا ما يخشى عليكم تم لے رکھا حرمت عليكم والدم ولحم الخنزير والمنخنقة تخنق بمرء ولذو شوكة تموت أو موقودة تضرب بالخشب توقظ هاوير وإن فتموت أو متردية تتردى من الجبل غرنا نور غريبي أو نتيحة تفتح الشاء فاختروا والشي فما أدركته للطول نكتار لانك إلا كي على قولي أسترق فالبح ذبح اختياري بعد قادري كنا وكل او کنه ته داسې وخت کې ورور رسېږي چې دې لکه نه لا کول سترګې نه را کولا نمولتا او ما تاسو ته دا فائدہ وي چې کم حیوان په زکات اختیاري څخه قادر دی او اهلی دی او وحشي دی بعد وخت وحشي ته په موږ ته نه کې زکات اختیاري نه کافي کېږي ما بین الذبح الحلق واللبه به ذبح او چې کم حیوان په زکات اختیاري قادر نه استقراری کافی دی اربع کې تبینه وایا دا اهلی دی کا وحشي دی بعد وخت اهلیم او تفصیلا کا باعث تیر شی له پر آرام شي نو دا کا یا پی کې پریو سره اعلان دي شي
اضطراري پکې کار ورکړي دوه ورپسې ان شاء الله. وبه قال حدثنا ابراهيم قال حدثنا زكريا عن ابي حامد رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم في معراج نبی دې شابه ها وما قال عبد من هو عبد من ذات عن الاسلام فما احسن عليك فقول بين اهل الكل زكاه من وجدنا ما كان الى القيامه فلما اخرجه فحجب الاسلام فلما هو قد تدلوا فلا دلیل د خیر او د حرمت یو دی هغه خپل بسم الله وی دلیل د حل هغه بل پنه دی ویل بل پنه دی ویل شي دلیل د حرمت شو کې دي چې هغه فکر ملک کې دي ستاسو هغه د ترتیب ورکوم دا لکه قرآن او سنت کې کوم دی راغلي دلیل د حل او د حرمت دینه معلوم شو مو قواعد او باسو قرآن او سنت کې کته ټول جزئیات د قرآن او سنت دلیل ګرځي ټول جزئیات نو قسم دی بیا به فقه غون باندې هغه په سلګونو زرګونو مسالې د قرآن او سنت تنوزي ما دا خو چې په قرآن او سنت کې چې خدای پاک ویلي چې پلار په نمازګر موا دا هولې دا خایمه او خایچا کوم دی راغلی چې پلار مټه باوا کوم دی راغلی چې پلار مرا پر دا وا دا خو احسنوا بالوالدین راغلی هغه نه معلوم دا لا تقل لهما اوفن دي نو چې لږ ضرر بل نه دې په طریقه ولا مانه هغه نه معلوم دا قبل دی راځي چې مور پلار سره څنګه کوي حدیث صحیحه وکي او څنګه خدا نه چې په تندي او دا سر په ماته دا جزئیات د قواعد په شکل کې روزي ها د عبارت النص معلومیږي د اشاره النص معلومیږي تر دلالت النص معلومیږي تر اقتضاء النص معلومیږي او سبق قیاس کې یعنی د شپږو سیزونو علاوه باقي اساس کې بری با حلال دی سبق کوم مترس دا کوم قواعد او بس ډېر لکه په سوال کې دا خبره واحد دی الکه دا خبره واحد خو مؤید دی ما هو قاعده استلا قیدین معلومیږي چې د حرمت په دې شي کې او قیاس ول حجت او قیاس چې څنګه قران او سنت د حجت د شرع نه دی دا غرنګ قیاس او اجبار ده خبره واحد ما ته تعین کده قیدی خبره واحد ما ته څوک تعین د قاعده د نص قرآن او سنت دین او محرم او موجب معلومه د مجرد قاعده چې د محرم او د مبیح په منځ کې تعارض جاره تفسیر ورته محرم دی ما په خدمت بسم الله ویل دا ګلدی کا په خود بسم الله کنه دا ویل نو چې دې چې د ماس په وجه پوری دې ترجیح نه ورکړي ها ولې نه ورکړي کنه حیوان به بچی دا زیاد نه ال احتمال لري چې دا راغی وجه نه غنه بسم الله ما ویل دا نو هغه محرم زماره د سماره کې حل هغه د ترتیب ورپسې شته بندقه توپا یا لیند غله یا هغه شي چې هغه مدور وي تقریص نه کوي او په زور وجل کوي ها القرآن والامصار باندې کې په بندقه ولا يرى بأسا في مستحرا کې خیر صحرا کې دی حاجت ده دینه موږ حرمت د هوایي د دونکو بندقه ولې چې اثر کا بولایي ګور او بندقه یا حذف نو استدلال نو کړی دلته کامې ولې څه فائدہ پکې نشته چې اثر کا برابر کې پوزا په ماته کې د قرانګي په یاد د څه فائدہ نشته او دا ګولې بل دې ټول دین مسلمانان کام شو په ایمان نو هوایي د ګناه ده او دا حرام ده او فائدہ پکې سره پلس کې څه فائدہ بین کیس خاده بایو پوزا له خرابای وګونو کې بغوته منډي چې کوم ځای دی خلک وګونو کې ګوته منډي او زیاده پیسې ورانه دا غي نه خدا ټن کوم کله ټول خبرې په خوشاله کې ورپسې نشان ورته په خپل واده کې وګورې ته ټن کوم نه کې دا باندې کې ډلې نشته خو کړې دا ورپسې ها دیر نه خدای صاحب دي دیر دوا خیره خیره ده دوی مواده څه شي دي خیره ده خیره دوی مواده مصیبت کې ورپسې دوی مواده مصیبت ته خوي اجي څه بدل تمو سره ناشته دیر امانات قبل اخذ کړی اوس به موږ سره دی ناشته سم ده دا حدیث ته ناشته موږ سره کېږي دا خو د بلا شک نه خلاص دی بلا شیشه کې نه خلاص دی یعنی بیا خو بلا شیشه کې نو څوک په ګډاوالي پری دی نو څوک په ځوانه پری دی او سرکار په پاتینګل نه ولا او د شاپ پلان کې شیر او پلان کې شیر او پدې شه
إذا أصاب لحد ما صلى إلى صالح عبد فقال بينه وبين صلاته فقالوا بالسجود في مقال إذا أصبح له وسميت أقول مقصود بين كلامنا ولا تقل بين ما لم عليه جماعة على نفسي قل مسجد الكبير مع الجد معهم كما نعلم قال لا تقل بين بين المسجد على كلمة والمسلمين على الآخر باب ما أقام في عرض حدثنا القريب قال حدثنا ربنا إلينا عن حاتم أبي نعم رضي الله عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أرسل البلاد معلما قال كل ما أحسن عليه أقول فإن قال قال وإن قال نقول إن على قل أنت شلاودك نبي أكوان وما أصاب بعرضه ولو فغفلن ذي ولقيت مريض فلا تقتل لا تقتل مريضا لیکن لکه ټوپک خو وجل خو هغه عرض والا کوي نه کوي لیکن هغه زور سره وجل کوي د لیندې زور سره صاحب فلا تاکل چې ته وروره کې عمر ني او ذبح دې بیا خو جایز دی دا خو هغه چې مړ شوی دی بندوق مړ کوي دا زور سره دار کړه د بارود زور دی او یا دې وشتل زور بل پسې شه بالکل جایز دی فقال إبراهيم إذا درست أمره ووصل فقله وقال أمر عزيز الإنسان على آية الله ما وأنا يجيب حيث سيسر أدعونا لقناته وقلوه أبي قال حدث عبد الله يزيد قال حدثنا عن وقال يجاوب يزيد يمشي عن يزيد عن رسالة المشيرة إلى الله عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من آيات قوم عن الكتاب على الكتاب فقال بهذه وبهذا السر العزيز بقول الكتاب الذين المعلم بذلك وعلى كما يسمى قال أمر ذكرت عن الكتاب أن وجدت بها على دعوة المتزان ساتها فإذا تجدون أمرها وقلوبنا وما تلك الخلق وذكرت الله مقول وما تلك الكلمة المعلم ما ذكرت الله مقول وما تلك الكلمة كافية وعلم ما ذكرت ذكرت مقول باب الحمد والظلم والمؤمنين قال حدثنا ابن مراد قال حدثنا وكيع ويزيد هذا بندقة بيشتغل حوالي ذلك ټول پکې راځي ها ولې ما بخاری ته استثناء وکړه کلی نه او خلک نه او بهر میدان کې او د چل په د وشتو د هدف چې ټریننګ بیا خیر دی ها عبدالله بن بريدة عبدالله بن مغفر رضي الله عنه وعلى رجل يحكي وقال لولا نحن في رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحمد او كان يكره هذا وقال انه لا يصلي يصلي ولا يصلي عدو ولكن هذا قتل اخر جامعات کې سترګه بلند کړه ثم رأى يا أيها وقال محدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن هذا الرهاب حسن وعن النبي وقال لا وكلت فلا وكذا وعن أن كل رجل بسبب السيد أماشي وفيه قال حسن أنت إسماعيل قال حسن عبد المؤمن قال حسن عبد الله بن جابر قال حسن إبراهيم رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بدأت أن كل رجل بسبب من ذلك أن تقول كل يوم من نعم في رمضان أو إذا حسن رسول إبراهيم قال حسن عبد الله وسفيان قال حسن يقول من عبد الله بن عمر رضي الله عنه يقول النبي صلى الله عليه وسلم ونحن إلى كذا ذلك زاريا فإنه يحكم ذلك ويوم الثلاثاء ومن قال عبد الله بن مسعود قال عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى كذا نحن عليك ويوم الثلاثاء والله إذا أردت وقول تعالى يسألون فماذا قيل لهم قل وحيد لهم الطيبات وعلمت إلى الجوانب الطيبين تعالى نحن مما علم رسول الله نقول مما أمسكنا عليكم مما أمسكنا عليكم او بخبرت اخواناتو کو دا معلم نه دی دا نه یې شوی دا مفتی دی ها ورسول الله عليه وسلم لا تدعوا النساء إنهم يستسروا وقالوا عباس إن ثلاثة وقد أفسدوا إن حافظ على نفسه والله لا يقول عليم أن ثم يضرب الأسبيل والشيء وتعليم لولوه حتى يتركه وكرهه ابن عمر وقال عطاء شرب الدم ابن أسك لو أكل دونه فكل وليه أخو علام عليه معلم نه لته دا کوم شي چې تعالی نه پکار راغس کی کوم شي تعالی پکار دی غیله کوته نه ورولې حساب ده او کله قرآن کې دیو کو چلته یې دی ورپسې قال محمد بن مجاهد عن بيان الشافعي عن عمرو بن عبد الله عن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قول إن قوم نزل بهذا الكلام فقال إذا أخذ خلافة العلمة وذكرت الله يقول ما أمسكنا عليكم بالقدم إلا أن يأكل الكلب فإن أخاه يسمعه وعنده وعنده وإن قال خلاف من غير فلا تأكل هذا كما خبر کړي اسوید دنیا ول دوه ورځې بیا وسکه پغشي لګیدل نو کله خپل ارسال پته نه کو په ګرځېده او پیدا نو بیا وګوره دا غشي پکې دی یو په داسې ځای لګیدلی دا غشي لګیدلی په داسې ځای چې غالبا د حیوان مري نو بیا ولا حل او په داسې ځای لګیدلی غالبا د حیوان نه مري یا دا غشي اثر پکې ورشته نه بیا مردا او
کې ارسال منقطع او بلار روانو بیا پروت او مرګ دغه شی پروت دی نو که په داسې ځای لګېدلي چې حضرت چې هغې نه غالبا حیوان مري نو بیا مردار دی ها وهي قال حدثنا مسلم بن اسماعيل قال حدثنا ابن يزيد قال حدثنا عبد الله بن شعبي عن ابن عبد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا حدث كلب من الناس فقال رسول الله كان لا تنقل بينهم كان إذا كان الكلام من يذكر اسم الله فإن الله عليها ربنا وكان لا تنقل بينها وبين الذي يؤمنها وكذا وإذا رأيت السيد موجود الله يمين أو أصحاب من الومين يزيد به أدلة أحسن ثاني شابت اثر د زخم زخم دا چې د هغې نه غالبا مري او بل ځای کې راځي په ترمذي کې دی چې ستا ارسال هغه ګرځېدلم منقطع شوی ها لیکن موږ دې کې تفصیل کړو په اوبو کې پرېوت یا په غل پرېوت د هغې نه راوغړېد مړ شو یا په نیزه د پاسه را پرېوت یا دي نو به تا په داسې ځای ویستې چې غالبا ته حیوان مري نو بیا خوره او که په داسې ځای وي چې غالبا ته حیوان نه مري معلومې چې اوبو وجې نه د غر راغړېدو بیا وجې نه یا دې نیزې په سر پرېوت هغې وجې يا مرتاح إنه قال لم يرمي أنسوه فيختفي أثره اليومين والثلاثة تقول يختفي بالغيرات ثم يجده ميتا وفيه دم قال يأكل وينشاء فلذا يجي فرح حلال قليلا تستحق هذا هم بعد الله وذلك معنا ويقال هذا عن شرط عبد الله بن الزبير عن شريعة عليه هذا رضي الله عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم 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 قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرسل وصلى تعالى فلا تقول إنما أنزل على نفسي قوله وتذكر ابن عمر وأنزل على الأبي وما أحده فقال لا تقل بين أنزل على قلب ولا تسمع عليه وتسأل عن سر الإيران فقال لا تقل بهذه المكتوب وإذا أرسل بعبده فقد رأى منه وكيلا فلا تقل قال جاء من السيد موقوزا جي كاركوان تاغيث مشروعية ثابتة بها قال أخبرني ابن قدير ويانا عبد العزيز رضي الله عنه قال رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن قوم تسجدوا وبهذا الكلام فقد راسل كلامه على وتوكل الله يقول مما أحسن عليه إلى يوم القيامة ويقول من يراه ويسلم ما أحسن عنه وإن أردت من غير ما تقول وفي كلام هذا الرواية عن حيوة الإسلام حمل وحدث يقول أبي رجاء فهذا لا يسأل المسلمان من ذلك حيوة الإسلام قال فلما جاء من يزيد من الشيء قال أخبرني أبو وكيل عبد الله قال أنت وقال المسلمين رضي الله عنه يقول عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن لألف قوم من قوم أهل البلاد إن نشر بهذه المعاد سجل أسير بقول ورسول بكلم معلم ولا بكلم معلم فأخبرني بلد يحل عن بلد وقال أما على بلد من أنا في أرض قوم عن الكتاب تأخذ من أهله من وجدت غير أهله فلا تأخذوني أو يوم الذي تأخذهم مخلوقها وما ما لدت من أنا في أهل الشيء فأخذ لكم تفضل زي مشروعية شكاوى ثم قلوا ما تقول الكلمة عليه ما تقول الله ثم قلوا ما تقول الكلمة الذي معلم ما لم تكن الرسول وفي قال عن المنصور قال عن ما يعشر قال عن الدنيا عشام إليه عن الجوال في الجوال قال عن قال أخبرنا عن ما مستوى لكم ولا ولكسيه البوبة المني والسلش وذلك بها حتى خلطها وجئت بها لأبي طلحة وبعث بها إلى وركيها وقصدها فقدره هذه كل أفكار مشروعية مالكها وفي قال عن الإسماعيل قال عن المال عن الناس ما لا أولاني أعظم بالله عن هذا أولاني قال عن الكلام الذي قال عنه كان عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان قال سيدنا كان مع كان يوم أمين وهو غير مؤمن فلما رجل الله على رجل وثلاثة وإلى يوم كان يريد مصورا أعظم فسألهما وأعطوا على حكم شده على أن كان يقولون كان الله سبحانه النبي صلى الله عليه وسلم أعظمهم فلما عند رسول الله صلى الله عليه وسلم سألوا عن ذلك وقال ما يقول أنا معصوم الله تعالى وفي قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن زيد أسلم على قائد يدنا بثلاثة رجل وقال منهم إلا أنه قال عنه من شيء فقال السيد وغر ما نقول شيء هذا الجواب كي بغر مكة ولا غيره خطر بكي ما بخاري جواب ثابت ہے ہاں وفي قال حدثنا مسلمان وقول حدثني بوان قال أخبرنا عمرو بن عبد حدث عن عالم ولا كلام وبلسانهم ولا سمع حديثا قال الشيخ عن رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مكة والمدينة وهم حملوا على حمل على فرس وكنت رقاء على الجبال فبنى على ذلك رأيت الناس أكيد ظهرون ورقاء يوشي وشوق قتلهم فذهبت عنه وماذا فإذا هو حمار واشد مقصود الأمر على معنى قول ذلك هو حمار ولا إشعار نفي خودنا وطن فيها فقال ما رأيت وكنت نسيت الصوت يقول الأمر قال سوري ذلك الذي متتبت لك فقال أن عند عليك أسد أخذ المدرسة في أهله
به فلم إلى ذلك أن أعطاه ثابت عنه أقول لقد غرور كمروني وهم قال أن محمد وحدثهم به فأرى ما كلام ما قلت كان أنا تصدق لكم النبي صلى الله عليه وسلم قال معجز حديث قال لي أرقيق عظيم شيء فقلت نعم فقال قلوب وهو على رسول الله وقال أن تعالى وحيد لكم رد البحر كما يريد مقبل السرف حوت نخاء يتركي لي أحلت لنا الميتتان والدمان أما الميتتان فالجراد والحوت وأما الدمان فالكبد والصحة صار كده تلميذي ما تفسير ويلها أو سويد البحر طبعا ما سويد من البحر دا سويد فقبلا بيا نبي عليه السلام بيان كرده قال وما سويده ما سويد وطعامه ما رمى به دي لا فرق فيها وفي حلال دي إلا ما توقع حديث كده غير ممانع الصحة فتنل جكم حيوان وجل الزهري لتتني وجلها وقال ابن عباس تعالى وجدت إلى ما قدرت من أول جريس لا تابي وجاء في مارمه أما في جنة مارمه وتوي ومن يخرج قال أبو شريح صاحب النبي صلى كل شيء في البحر مذبوح فالتغير ذبحنا حلال به ميان من أصل قال أتام الطير فأرى أن يذبح وذب مارغان دريا لكن ما تصبر من واي كم توالد وتناسل كبحر كده تتابع ذبح حلال او چې توالد تناسل په بر کې دی ذبح ضروري ده بغیر دا بولغنا ورپسې شجره وقال جبريل قل بعدان شيء الانهار وخلاف السير اتي الظاهر قال العصر والانهار الامر الصراط والنهر السير اذا دریاب یو ډن کې وبجمع کړي نام بحر دی ثم تلاها امام الله امم نهرونه یا خولون یا ډندونه وهذا ملح الاجاج اطرفه ولا دریاب ومن كل تاكلون لحما طريا فركب الحسن على ثلج فزين الجلود لكلاب الماء تك ده اكل حرام دي لكن سويد البحر ما كتير شو كان سرمن ده دبابات بس حلال قال الشبغي لو ان اهلي اكلوا الضفادع لا تعبتم شافي سيصدع حلال كده ده درياب چنده په پسه پیجل دا او چې راغی نو کان د چرګي پشانتي او د دریاب د چنده خپې د بته پشانتي متصلي او برسا ولم ير الحسن بسلحفات بأسا شمشتين وقال ابن عباس كل من سويد البحر وإن صاده نصراني أو يهودي أو مجوسي ونبوال إذا دريابنا كافر روباتين ذبحا نشتا المجوسي هم حلال دي وقال أبو الدرداء في المري ذبح الخمر مري ستوي لكي داغي بيان كي دا شرابو كي كبان واچو دا شراب چی دی خمر چې پکې د کب واچو کب کې دغه مالګي جن کب نو خاصه کده جوړه شو یا نور طریقې خو نور طریقې جوړه شو بیا حلال دی دا زبېږي اوس سجل کوي اوس په میانو کې سرکا چي هغه به په خمرو کې واچو چې خمرو کې د مالګي جن کب مصالحه کړي ور واچو نو هغه فورا مالګي سره دی دغه جوړه شي سرکا او زمون په دې داسې دونه ټول مردار دي خان سويد البحر مراد اكل نه سرمن بته والي دل نور سيزونه دل به باسي غوړول به پکې د حیوانات وغیرہ اډو کې به خرڅ کې دا ډېر فائدې دي پکې او عمل میتتان شبا واما میتتان فالجراد والحوت من ذكر مستدل جهان وفي قال حدثنا مسلم قال حدثنا يا علي بن سلام بن عمرو بن جابر رضي الله عنه وقتل بحايا وخذ عليه شمشتات والبديش أجيب بها شمشتات عليها وغير لما جاء جوع شديد مع الله كل بين تبرم الشروط قال عمرو قال من يتشان على وغير حوتان عمر حوت عرف کې په حوت اطلاق کې جهان دا نه کوي چې په بل لواد کې دابتن دي نو دابې نه مراد د قحوت دي او دابه مجازي نسبت دي لکه دابه ما يدب على الارض نو قحوت اطلاق مجازن کیږي ها دابې اطلاق په دې نسبت چې مجازن کې غو هو گیا شان د توهم عبد الله بن محمد قال لنا جاء عن قال الله يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم يا راجل مبينا او غير نفس عليه القريش فقال يوم يدل على كان قبل الذي قبل قال الله قال والعمر قال من الشام وتعالى بوالده حتى تعالى اشار على وغير السير عن الجاهل من الرسول وقال وكان فيها رجل محمد يقول على هذا الجزيره ثم قال الجزيره من عمر وغيره قالوا ثم خلقوهم
وفي قراءة الوليد قراءة شعبة أبي عقول عن النبي عقيل النبي وقال صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وعلى الزواج الفتن كنا نأكل الجهاد معهم قال الرجال وعن إسرائيل عن يعقين عن إسرائيل أن يقاتل على الخيرات رواه الترمذي والميزاني وفي قراءة أبو عاصم عن حيوان السودان قال حدث الرجال من جزيرة يبشر قال عن أبي يوسف قال حدث وقال المشركين رضي الله عنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لأجل الاتفاق على كل كلمة بألف أو بألف سيف أكيد بقول وفي بسبب على وبسبب دليل معتمد فقال النبي صلى الله عليه وسلم على كل أنه بألف قال الكتاب لا تكن في أمره إلا تجدوا له فلا تجدوا فأصله وقلوبه وعلم على كل أنه بألف سيف معتمد قول الله سبحانه وتعالى وعلى بكلمة معلمة من الله وكل معتمد بكلمة الذي معلم قال تستطيع وقلوبه كتاب ثلاثي امام بخاری شباب مردار لتقصدني بريمه وقال مالك سيبرت شوان ولا تقل مما من تسليمان عليه انه لفسق والناس لا يتوقع لا بس دون اقوى دليل وين وقول مع زوجة من الشياطين الذي يكون الى ايوه اذا خذين انت تعجز ويقال حتى مسلم فإذا حتى معاوضة أي مسلم عن وحين مرتب في القلب فجب كلام قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي عن كل وقال وكان النبي صلى الله عليه وسلم في حياة النبي فعجل ما يتبع قدوره وعن النبي صلى الله عليه وسلم على القدور الأوفية ثم قدم على عشر المكان فعلم وكان الصمت الذي فله فعليهم معه إلى الإنسان فعلم الله قال النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه القرآن أوامر الوحش وما نزع عليه من هذا التعظيم هذا قال وقال سيدي على النبي ونقام عن العدو وفتن وليس معنا وموجودين على المستقبل قال وذكر اسم الله بمناسبة تبارك فقل ليس السنة والسفرة وثلاث مغفرة عنه وعمل عنه وعمدور حضور سركي لو النبي فقال بنا على النبي والأسلام يريد أنه على حسن العزيز بن المختار على محمد عمر على من قال عن عبد الله رضي الله عنه وعن محمد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ان جاء الى عمرو بن مسعود جاء الفلك قال له ولا قال ان ينزل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقدم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم سفرة في هلكة فقال يا سلام وقال الى امر بما تدعون على ذلك ولا نحسب الا بما ذكر الله عليه فقال النبي صلى الله عليه وسلم كذلك كذا ترجمه مخکې څه او د دې بیا نه الته بلوي الته دوی چې عمدن پریدي مردار ده او کنسیانن پریدي خیر دی او د تمتقي د دې خبرې مې کوي مسؤلیت ثابتې د خدای نوم پیدا شابه او دې باندې حسن الله تعالی علیه وسلم عن كل سجان وجليه نه نو نو دې دې ما ته ما تقول غدامي ده اللي مالي والده انا شاته ما غلو درې دوسرا پاتې ده دا ولې تاسو سره برولي شروع دا تاسو دا بهترین او اعلی ناس او مسلک او دا عظمت د شان بینشي لو شت ناس دي نور مقام لري نور بده توي چاوي کیسے بتوي مجموعه مفاتيح بتوي هغه تاسو د وجوه دی تاسو دې وخت سملې تاسو دې او انت پکې دا قبایل خلک اور پتیش ورپسې څنګه مربره راځي بل ولا راځو
ورپسې شان کې فضل او خلقات مکان مکان وجال ولید مکان هو او من قال لم يدم من فليل فليل على الله ګوره تاسو څومره خبرې د هغې څخه کوئ هغې غریبانو کش ټوله مسله ټول چغېږي ټول تاسو دې بتونه کوي او بدره هغه څنګه خلک دی غریبانان ناست هغې وایي زه خیر قیامت به ورته راشي وعن هذا من القادر والبلد والحبيب وفيه قال حدث عمر بن بكر المقدسي قال حدث عمر بن عبد الله عن قال ذلك شار المال بن عبد الله عن عطاء فليذبح على اسم الله dari مناسبة تبارهم كان بسرعة في أصل الرجال من لا يعمرنا وذكر حاجة فراحة قال الذين أتوا هذا آية النبي صلى الله عليه وسلم فأنزلوا أو حتى أرسلوا إليهم يتلوه فقال النبي صلى الله عليه وسلم فينبغي ذبحه مكانا ثابت وفي كان حسن بن إسماعيل عن النبي عن عبده بن سلمة أمر الله على جال كان ما جل وعلا وأنت أقام له بالسجل الذي يسوء وكان موصول شاطئ منها فأدركها فقتل عليها فلعنها صلى الله عليه وسلم وأمر بأن عظيما هل أعطاه على سبيل أن ينشر عن سعيد مسعود عن عائشة بن خالد مرارا عن جده رضي الله عنه وقال يا رسول الله جل وعلا فقال ما أنا هذا وجبت الله عليه فقل لسنة وكبر عن ظلم ووضع عن شد وعن أو فزور جسد يباتها وقال فزور فقال إن هذه الأعطيه أوامر الأوامر نفرتون جبت كده وحشار مشان تسقيها فاسمعوا من هذا الأداء سيد الأمر والنهي بالكل جاهز ها وفي صراحة ما سبق ثلاث عدد عن الجبال عن عارفه بكام المال عن عشيرة الله تعالى محمد بن بكر الله تعالى بحل المسؤولية النبي صلى الله عليه وسلم هو المصائب الذي وحديث وقال لي محمد بن عمر عن مجالد من أقل عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم جاء الإسلام بهذا وفي صراحة إسماعيل عن عبد المال عن رجل من الأسئلة عن عبد الإسلام وقال معاذ نقل ونجاة بكام المال ينزل الله عن صلاة عن الإسلام منها قد كان فعلى هذا المسؤولين النبي صلى الله عليه وسلم قال كلها فخاف منك نتخاف الجرح انا زور سره راځي دا نه نو حضور سره کوي ریکاول خونه کې اعلی جارحه خونه ده البته علما لیکي چې کوم په اډو کې د ساروي نه وي توثیره لیکه په شان د چاوي بیا په کول شي ها وإذا كان حدثنا قبيل قال حدثنا سفيان عن أبي عوائل بن رجال عن أبي من حديث رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن عمدا إلى السنة والذكرى قال الذين على جائزه ده اهل کتاب وی یا مسلمان او که مجوس وی او یا مشرکان نبی جائزه نه ده وإذا كان حدثنا محمود بن عبد الله قال حدثنا عثمان بن حفص بدري قال حدثنا عمر أبي عن رضي الله عنه أنا قال النبي صلى الله عليه وسلم إن قوم يكون بشأن لا تلك أجرة الله عليها لا قالت تاسو د خپل نومله او د پاشاو کې باحث چې مسلمانانو د کتاب تفتیش مکوي دا چې تفتیش کې خو دین کې حرج راځي یا چې خدای دا بچا په دې کتابو کې اعلان کړی خدای بسم الله به وی دي کې تفتیش مکوه وكان حديث عن الكفر لا وعلي عن عائشة رضي الله عنها اوس مسلمانان دي کنه ها بعض الروايات عن الكتاب والحكم عن الحرب وغيره وقولها او الكتاب کا حربی دي کې ذمہ دي دار اسلام کې دي ذبیحه جایز او واسه بلکې زمانه کې د امریکایانو او برتانی والا څومره دي دا په نوم باندې کتاب کې وګوره تر تحریات خدای نه نه دي کې احتیاط پکار او احتیاط په څه کې چې کم د لراشي ساروي دا حرم ناراضي لکه یو کارخانه غي ناراضي نو وګوره چې دا کارخانه کې څوک ذبح کوي دا تجارت په وړه پیمانه نه کیږي په لوی پیمانه کیږي نو چې هغه کارخانه کې ذابح کتابي یا مسلمان دي نو علیه الله او د چین نه د دنیا غوښه را روان چې دا څوک یې وروړي مسلمانان دا غځينا او دې هغه سره تجارت کوي نو په وی دا شرط لګي ضرور ولې ذبح بتا سونه کوي خو تهریان دي ذبح به مسلمان کوي دا خدای نوم به او کدا چې مطلق خبره نو بیا مردار دي کوي هندستان د دنیا کنټینر را روان دي دا غوښه نو هغه کې موږ ته پته راځي دا مسلمان دي ځکه چې دا غوښه دوان نه پرې کوي هغه ذبح نه کوي هغه غواته او دې غواته خدای وي او دا میخه هغه نسبت ته وي دا کارونه نه کوي دا پسې شه
وقولنا عز وجل اليوم احل لكم طيبات وعمل اليوم بالكتاب حل لكم وطعام حل لهم الايه وقال رسول الله بجميع النساء العقل فان تكبر السلم لله ولا تاكلوا لم تسمعوا فقد علم الله عشركم ويذكر عزيزنا وقال عنه ابراهيم لا بجميع الاخر الله تكفر من ذلك وبيا متوالوا الذين اوتوا الكتاب حل لكم وقال عنه ابراهيم لا بجميع الاخر او سنه تقول شيء وقل شما وقال عمر فعنه رفاعه وبه فعنه عن الوليد فعنه عن شوق محمد بن هلال عن الله محمد رضي الله عنه على محمد الشجر خيبر فرعنها بجلال بن هشام فنزل جابره فلقد الى النبي صلى الله عليه وسلم منه بعد ما رفعه وبمنزل الوحي وكان ابن مسعود قال العباس مع عبد بن رفعه ما في يديه وهو كالسيد وبتعليل ثلاثه جو ترتيب اهلي دي قوت وحشي ثلاثه في بير وده اهلي دي او فنو زکات سره من حيث قدر عليه فرادار ابن عمر وعائشہ يقول اهلي باندې تو قادر نه نو باغې کې زکات استراري کافي دي شبا ومن قال حدثنا ابو علي قال حدثنا احمد علي قال حدثنا ابو علي عن رجال من الذين عبد من حديث رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن الله العظيم بدر ولكن معناه ذلك قال ان الاوامر من احمد هذا فقل ليس السنة والذكرى وقال تعالى سنة عامة وذكر موضعها للمحسنة على مدير السبيل ولا كلمة دوخان وذكر كيلوهم فأمام رجل بسنة على الصنوط قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه السبيل عوامل أو أوامل أو لوان فإذا اللهم شيء فنقضيه عملا بعد أن يوزن وقال من جبل عطان نحن وذبح ما بيدي دخاه ترميدي كشابة نحن قال لا ذبح ولا نحن إلا في المذبح لا نشيء مرتقي لا ذبح إلا في المذبح قول السلام ولا نحر الا في المنحر مريسا لا غلو قال مريسا رجبت او رضي بوتسا قال ايجزء ما يذبح عن انحره قال نعم ذكر الله ذبح البقره فان ذبحت شيئا ينحر جازا والنحر احب الي والذبح قد مطلب دا چې رجونه دري بريشو په اوخ کې بار دې پرې کړ خو چې دري ویني جایز دي یاد لري کنه او که په غوا کې املان دې پرې کړ خو چې دري رجونه پریشي اکثر خبر جایز دي دا کومه خبره مې کړې ده په ترمذی کې سورة المكتبة فتخلف التجاوز كذا رجل حتى يقطع النخاع تسلق ولا بريك أرام مغل قال لا إقالوا غمانكم لا أظن لا إقال لا أظن جائزا من ما جائز نواي تعذيب الحيوان تدري فقول سبت الفريق أنهم شيء وحلال وده بضرورة الفريق ده جناه تعذيب الحيوان فهناك نمنها عن النحر نحفيجنه يعني يقطع ما دون العظم ثم يدعى ده أدوكنا أخوة سوا حرام مغد نحع أعمال صغير ده بزيادة تعذيب الحيوان ليه نور حلال بذي وإذا قال من الإخوان إن لا يأخذ ما تقول بقرة كامتين بقرة كذبح الله ذكر كريدة قال فتحت عنه وقال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قال وأنا رمض يقول لنا ما هي قال إنه يكون عرضا من أغاني وذلك وعنه من لا يستطيع ما تصنعون قال وأنا رمض يقول لنا ما قال إنه يكون عرضا من أغاني وأنا رسولنا بلين قال وأنا رمض يقول لنا ما هي إن كما تشاء علينا وإن شاء الله قال إنه يكون عرضا من أغاني وذلك الحق ولا تصنع حد سلام الله الذي قال لنا بيت الحق وأخوها وأخوها يفعلون فقال تعلمنا على جبلنا أن الثالث الحق والله وقال عمر وعباس وعلى سيدنا لا بأس قلنا ذا ولا بأس حلال شوى شابه مولانا ومن قال حدثنا قال من قال حدثنا عن شان عمر قال قال ما يقول من قدر إبراهيم على السلام تقريبا من جل وعلا وان فتحنا على عبد الله أو فرس کی مسئلہ تیرا ها فأتانا ومن قال حدثنا إسحاق عن عبد عن شان عن قال الذي يقول عن قال جل وعلا وان فتحنا على عبد الله صلى الله عليه وسلم قال محمد بن فاتناه ومن قال حدثنا عبيد قال عن جل عن شان عن قال الذي يقول عن قال الذي يقول عن وان فتحنا على عبد الله فرس کی تفصیل دې منقلب راجح ولا چې مکروه تنزیهی دی ها نحر فرس کې د نحر ذکر کړه لکه څنګه چې په اوس کې نحر د عروق دې مړې سره یو دی ها وصله د ذبح نه مخکې د ځابونه پرې کې دی ګناه ده او مولانا صاحب کدا څه طریقه دا ګناه شو لیک او مردار مخکې ذبح نه مخکې ته اندام پرې کول ستوري ذبح کړه دم دغه چې کما قطع من الحيد مردار ودي وشته او حیوان او دا څه ځای ولګید اته پرېشو اذا كان قد حيوان غالبا جنبي نه پاتې کیږي دا معقوبین هم حلال دی مبان منهم حلال
ما تفصیل ویل دي ها مسبوره ته وایي چې وی سره په شته ساولي ته په زکات اختیاري قادر اضطراري پکې ګناه او مجسمه تکفیر انصاف په الارض توي دا سیولي چې زمکه سره په واسطه کې پدې شو دا ګناه هم دا زیاده تعذيب د حیوان هم دی او په زکات اختیاري قادر اضطراري جو کو مردار هم دی ها او دې قرآن د ولې قرآن د نشو د انسان د دې لپاره او معارض د الله تعالی او على حكم الهي وقرآن ایمان او بیان د دې ذات د یونا وقرآن النبي صلی الله علیه وسلم وکړل چې بهایم او صاحب په شو باندې ها دې قرآن د یونا یو قرآن د ذات د عمل عربي او مجال في حال الله تعالی او تعالی يعني سعيد وقرآن بيان د وبيشتري فمشاري بها النوم يويس ثم أخبر بها في الغلام معروف قال تسجد الله غلام فيك علينا كذب ولا ما أنت قتل لأني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ينهى أن تذكر بهيمة وغيرها للقتل التعذيب أبو عوانة عن الكشف عن علم الجزيرة قال أن أبدا وعلى أن يقال لك وقال الكشف عن أمر من تقول الجامع يكون عن الله أو من عمر تصرف عنها وقال إذا قال هذا النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا مسلمان شغل قال حدثنا من هذا فإن الجماعة قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال للحيوان وقال عن وفي قال عن عجاب من هذا عن شغل قال عن حديث ذلك عن عبد الله بن يزيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا كفر والمستقيم شو بعد أن الدجال فيما عن الدنيا عننا وكما عن الجاهل إلى الجلال عن الجميع بالله صلى الله عليه وسلم وعن النبي صلى الله عليه وسلم الدجال قال وحدثنا الله عن الله اصل کې مناسبت دا په کتاب العلم کې ذکر کول پکار نه دجال چې عموما د منډي ودا ځان نه درکې نو ظاهر متبادل دا معلومه چې دا په پسوید کې دا سوید نه دی ما لا يؤخذ الا بحيله او چر په دې کې منډي والے بس کړي شي وی اور پسې شه دا چر په نیولو کې اوسه پورې چا جال یا د ښکار آلات نه استعمال کړي او پسوید کې آلات استعمالي دي آلات نشي کولای عندما قالوا على المنزل الذي الله عنه وقال من هذا الحي من الإقامة والجلد عنه إلى الرجال قال الرجال عنه فلم يكن من طعامه قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال إن الأهل يأكل شيئا قدره فعلت على أهله فقال أبوه أخبرت أو حدثت إلى أبي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك من الشريكين وحفظه وقربانه وهو يحسن معه النام صلى فسألناه فقال ولا يجري آخر علم عنه عليه موجه رسول الله صلى الله عليه وسلم من إبل فقال إن الشريكين قال ما أعلم أن الزوج يشرك الله فأجلنا على العين فقلت لأن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأرسل أبدا فرجعنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث يشبه الشابك فظننا أنك تجد إليك قالت الله أحلم مني ولا إن شاء الله أعلم على إن فهذا لا خير على أسئل عليه الذي وكان وتخلصها بعد من السبيل وإذا أحدنا السجل عن الرجال بس شیخ صاحب نه کولونه مو وخت نیولې بس مونږ وو تعالی گزارو کو تاسو شیخ صاحب سره او کم به زموږ اخیری دی ښه ان شاء الله یو په وخت راځي او اته بجې پورا راځي ها په زموږ دی اته دې شي لګي مخکې کویا او کله ان اته دې دا څو ورځې له نو وخت راځي چې بوډه دې مسؤل کوم کوی او ان شاء الله اته بجې راځي په کم به تو شیخ صاحب ته په کم به ها او بس صلی الله تعالی علیه وسلم یو ماشین باندې کول شي بسم الله والسلام تبانو کې تخاص وزن اسم نشتا وخاص وزن خبره پکې نشتا دا خاص خبره نه ده هر چا چې لیکلي ده امام سیدانی نسبت ایسی ہوتل جس میں خنزیر کی گوشت ہندیش کی گوشت کی خرید و فروخت اغین کی مخرا کم دینا مکتور مخرو بل طرف